لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف رسله وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن منهم لفريقا يلون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل وسلم على النبي الأمين اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك عزت مند حاضرین اور ادن کو مخ کے بیان کے دا یہود دا بیمارو تذکرہ وا او دا یہود دا مرضون اللہ تعالیٰ پا قرآن مجید کے زمنگ استاس و دا عبرت و دا نصیحت تا پارا ذکر کری دی چا آغا خلق چی دا اللہ دا قہر او دا غضب مستحق و گردی دا پاگی که دا غا خرابے بی آغا خرابو کی آغا بیمارو کی چی پاگی که وی یو اللو یا بیماری دا دروغ وا یهود با دروغ دیر وی او بیا بی دا غی نسبت اللہ تعالی تکول و این من هم لفريقا يلون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب دي خلقو كده سي خلق شتري چه آغاي خبري چه كينو دا جب التاوكي يلون ألسنتهم لتحسبوه من الكتاب دي چه دا خبري كي يدا خده كتاب خلقو تبياني نو آغا دا خپل مطلب خبری پا کرادن نکی او دا خپل مطلب خبری پا دا سے لحجہ کے و پا دا سے طرز باندی او کی لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ چِتا صدا خیالو کئی چِدا جوڑ دے دا خودے دا کتاب نہ لگیا دے وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ او حالان کیا آغا خبری دا اللہ دا کتاب نہ دی وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ او دی خلقو توی دا موچ سوایو دا دا اللہ دا طرف ندر توایو وما هو من عند اللہ او حالان که دا دی دا خبری دا دا اللہ دا طرف ننی ویقولون علی اللہ الكذب وهم یعلم او دی پا اللہ باندی دروغ جوڑی او پا دی باندی کوئی گی چی دا دروغ دیو مونگی پا غلط باندی اللہ پاک طرف تا منصوبو نو دا یهودیانو پا آغا نقصاناتو کی دا غی پا آغا مرزونو پا آغا خرابو کی یو لوی خرابی چی و نو آغا داوی چی دروغ بیوی او بی بی دا آغا دروغ نسبت اللہ تعالی تکول او آغا دروغ خبر بی پدا سی طرز و پدا سی طریقہ باندی کولا چی خلکو تا بی دا تاثر ور کولو چی دا گولی مونگا دا زانا نیو لگیا دا مونگا دا اللہ دا کتاب نتاستا بیان کرو نو چکم با عام خلق ای باوی جوڑ دی دا خدای دا کتاب للا گیا دی او حالان که دا دا خبر با دا اللہ دا کتاب خبر نوی دا زانب لگیا او وی بے اللہ پاک دا سی فرمائی لی دی حالان که اقب دا اللہ فرمان نو نو دی با اللہ دا روغ جوڑول او سرد دی چی پویده چی دا منگا غرد جرم کو او غلط کو ومن الذین هادو سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك دا يهوديانو خوي داو چه دي با دا جاسوسه دا پارا او دا دروغ جولول دا پارا وكيخو دا پیغمبر علیه السلام مجلس تبرال
دید پار برات ل چ منګه س خبر وورو نبیا بور سر س خبر زان جوړی کو نبیا به په مخالفت کې خلق ته بیان او چ ګول ز خپل تل مو دا خبر می ته ورې دل او بیا به خلق ته مې چ اول تازه نوم لري دل چې ز تل او فلانه فلانه مجلس کې ناس چې ز کل تل او نو چې کوم خلق نور اغل نو اغل لدا تاثیر ورکه چې د خوراغل دې نو راتله د دسته لپاره چې څه خبرې زورم د پیغمبر علی السلام نه او څه خبرې ورسره د ځان بیا یو ځای کوم او بیا هغه په مجلسونو کې په حجرو کې بازارونو کې خلق او طبیعت بیانو یا به د کشرانو جاسوسانو د پیغمبر علی السلام نه څه خبرې وورې دې هغه خبرې به خپل مشرانو ته ورسولې ای به ورسره بیا څه خبرې د ځان سیوا کې او بیا بیا عام خلکو ته بیانول چګوره د مسلمانانو پیغمبر داسې خبرې کوي نو د دروغجن سړي نخه دی چې یو خوی دی دروغ او بل دا چې ببل باندې هم دروغ جوړول وته ډېر اسانی په خپل دروغ وي او بل ته دروغ منسوبول د دې لپاره ډېر اسانی چا وته څه خبره وکړه او د هغې نه غلطه نتیجه راوته آغا خبر تا با مشهورتی آور که او که دا خیر خبر آوا پاگی بانده دی بیا خاموشی اختیار که چه کمی خبری نه خلق و تفایده رسیده آغا خبر دی نخوره خوچی دا کمی خبری نه شر جوڑی دو فساد جوڑی دو نه آغا خبر با دی بار بار خلق و تا که دی دا پاره چه دا شر فساد دا خورش دا مرض دا چاو دا یهودیانو چه دروغ پا خبلم بی او پا پیغمبر علیه السلام بانده پا اهل حق بی هم دروغ جوړول او دا دروغ نسبت بی الله تعالی تا بیا کولو چه اللہ بغدا سی فرمائی زمونگا دا مسلمانانو دا پوه دا پارا دا عبرت دا پارا دا نصیحت دا پارا دا غی خلق و دا مرزون اللہ بیان کردی دی چه مسلمانانو تاسو که دا غبی ماره چر تارانش او کچا که راغلی نو چه دا دی مرزونو علاجو کی ځکه چې د دې هغه انتها او انجام چې دی نو هغه بیا ډېر خطرناک دروغ ډېر لوی جرم دی داسې معمولي جرم نه دی کله چې یو انسان دروغ وایي اذا کذب العبد تباعد عنه الملك نیلا من نتل د هغه سړي د دروغو د هغه بدبویې د وجه نه ملیکی دا غنه دا یو میل پا مزل بانده تیخ تا کئی او چا دا غنم زیاد ذکر کرده چه چا دروغ ہوئی نو دا دا دروغ خبر چه دا دا دین فرشتو تا بدبویی ورزی او دا دی خبر دا غب بدبویی دا وجه نا فرشتی دا غنه پا میلونو میلونو بانده تختی سام خلکو تا دا دروغ دا بدبویی پتا نلکی کچا دا دا پا مخ که دروغ ہوئی دل دا پته نه لګی چې د دې خبرې بدبویی پیدا شو او که خوشبویی پیدا شو خو ملائک هغه خو پاک مخلوق دی معصوم مخلوق دی نو فرشتو ته د دې دروغجن د دروغو د بدبویی د وجه نه تکلیف رسی نو هغه بیا په میلونو میلونو باندې د هغه نه تختی بیا د دروغ داسې غټ جرم دی ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة او تبا بینه دا قیامت بارد با تو بینه اغا خلق چه اغای دروغ با اللہ تعالی بانده جور کردی مخون با دا اغای توری چه سو با اللہ دروغ جوڑه دا اللہ با بندگان و بانده بہتان تاری اللہ ٹک دا غفور و رحیم خوش یا بیگونه انسان با دیتا دروغ جور کردی نو دا اغای جرم معافی اللہ پا پخپل بیا اغا انسان تا نکی کمی پوری چی اغا انسان دا تا معافی نیه کردی دا بنده حق چی دی اللہ دا خپل طرف نچا تا نماف کئی دا اللہ پا حقوقی که کسو کو تاہیر آغلی و اللہ پا اغا انسان تا معاف کی خوچی دا بندگانو حقون دی والی او دا اغای پا عزتونو بانده دی حملے کردی وی نو بیا با دا اغا انسانانو نمافی غواری اغای تا با ملامت ہے که اغای ماف که نو خدای با دی ماف که او که اغای ماف نکه نو اللہ تعالی دی بیان نماف که
نو مسلمانان رونو هم د خپل ماحول کې پد خپل معاشره کې پد خپل روزمره ژوند کې به مونږ وګورو چې دروغ پد خلکو کې شته کې نشته پکې دروغ خلک وایي که نه وایي او د دروغ دغه نقصان چې دی دا دی نقصان ګڼي او که نه ګڼي ځکه پیغمبر علیه السلام خو ډېر واضح فرمایلی دي چې الصدق ینجی والکذب یهلک رښتیا انسان ته نجات ورکوي او دروغ هلاکوي نو چې انسان دعا کوي نو دې خو ځان دپاره نجات غواړي هلاکت خو څوک هم ځان دپاره نه غواړي نو بیا د هلاکت په لاره باندې دې روان شوی ولی دی دروغ ولی اختیار کړی دی چې ته به ماله د خدای نجات راکړي الله دې ماله کامیابي راکړي نو ته د کامیابۍ په لاره روانېږي ولې نه یو سړی روان ترکستان ته دی او خلکو ته وایي زه د حج په اراده باندې وتم عراقي تو می روي به ترکستان است ته وایې زه حج ته ځم نو حج کوم خوا دی او ترکستان کوم دی ته روان پنډی دی او کینې د پېښور په بس کې نو څنګه به پنډی ته ورسې نو چې ته ماله د نجات نصیبه شي ماله دې الله کامیابي راکړي او کارونه یې د دروغ وي د جبې نه یې دروغ راوځي نو دا خو د نجات او د کامیابۍ لاره نه ده الصدق ینجی رښتیا انسان ته نجات ورکوي اول کذب یهلک او دروغ هلاکوي بل دروغ سره د انسان اعتبار بالکل ختم شي یو سړی چې دروغجن ثابت شي نو د هغه اعتبار په معاشره کې بیخي ختم شي که هغه بیا چېرته رښتیا خبره هم کوي نو څوک په یقین نه کوي دا څه دروغجن دی د دروغجن په هغه رښتیا خبره باندې بیا د خلکو یقین نه راځي ځکه دې مشهور شوی په دروغو باندې نو ولې انسان ځان ته اعتبار خرابوي او د دروغ علاج چې دی نو هغه دروغ نه دي چې یو ځل دې دروغ ووي او بیا د هغې لپاره دوه سوه دروغ نور وایه نو ګنې هغه سابقه دروغو دې پرې پټ شي نه د دروغ علاج به په رښتیاو باندې کیږي دروغ خبره د خولې نه ختې ده بس ووایه چې ما غلطي کړې ده خبره مې غلطه وه ما کړې ده نو د دروغو جواب په رښتیاو سره کیږي د هغې هغه نقصان به په رښتیاو باندې ترسره کیږي او که د یو دروغ دپاره بل دروغ څوک وایي او د هغې دپاره بیا بل دروغ وایي نو د یو دروغو دپاره به سل دروغ وایي خو هغه دروغ به رښتیا نه شي هغه به بیا هم دروغ وایي نو ولې انسان د دروغو په لاره باندې ولې انسان د خپله ژبه نه قابو کوي خپله ژبه هم قلا ده هم بلا ده دغه د انسان دا ژبه دا وړه غونتې ژبه دا دومره غټ مضبوط بدن د دې د ایمان او د کفر تعلق چې دی هغه د ژبې سره دی کافر که مسلمانېږي نو په دې ژبه باندې مسلمان شي یو هندو به یو کافر به د اتیا او د سلو کالو کفرونه به خو که هغه یو ځل وی چې اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله بس سړی مسلمان شو او که یو سړی د زمانو مسلمان دی او د دې ژبې نه د کفر خبره په خپل قصد او اراده باندې د کفر خبره یې راوویسته د یوې ژبې کوم دی ته رسول هغه ټوله مسلمانۍ ورته ختمه کړه دغه یو ژبه ده چې په دې باندې پردي خلک بخپلېږي یو پردی زنانه به وي خو چې تا سره نکاح وشوه ایجاب او قبول وشو هغه ښځه ستا په نکاح کې راله د دې ژبې د وجې نه پردی ښځه خپله شوه او که دغه ژبه چا غلطه استعمال کړه او خپلې ښځې ته داسې غلط الفاظ د طلاق استعمال کړه نو که دا ښځه شپېته کاله ده په کور کې پاتې وه که اویا کاله پاتې وه خود طلاق دی یو ټکی د خپل خزه چې ونه دی سکه دی پردی کا اوس په دغه خزه نه دی ستر کوي اگر چې بال بچم دې شوي دی نصیب هم دې شوي خو دا خپله ښځه پردی شوه په څه وجه باندې د دې ژبې په استعمال باندې ان اللسان جرمه صغیر و جرمه کبیر دا ژبه د انسان چې ده د دې دا جسامت چې دی دا که څوک په تول تلی نه دومره ډیر وزن نشته جرمه صغیر دا
جسامت د دې چې دا وړو کې دی جرمه کبیر د دې هغه جرم چې دی نو هغه بیا هغه ډېر لوی جرم دی. په ژبه باندې انسان کافر کېږي او په ژبه باندې انسان مسلمانېږي هم. نو چې د ژبې حفاظت انسان وکړي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایلی دي چې ما ته څوک ضمانت راکړي د خپل شهوت د قابو کولو او د خپل ژبې د قابو کولو زه به ورته د جنت ضمانت ورکړم. دغه دوه خبرې دي چې دا چا کنټرول کړي خپل خواهشات نفس هغه چا کنټرول کړ د غلط استعمال نه ځان وساتلو او د خپل ژبه ده کنټرول کا. نو چې د دې دو سیزونو د حفاظت او د دې د صحیح استعمال ضمانت ما نه چارا کو زب و توئی په بدل کې د جنت ضمانت ورکم د دوه واره اندامونه او د دې نقصانات دومره ډېر. نو الله جل شانه د یهودیانو چې کوم بیماری ذکر کړی دی په هغې کې یو د دروغ د بیماری ده چې دی به د پیغمبر علیه السلام مجلس ته کسان به راولېږل دې دپاره چې جاسوسي وشي. د پیغمبر علیه السلام هغه خبرې هو به هو به بیا خپلو مجلسونو کې نه کولې بیا به ورسره څه خبرې د ځانه کې او بیا به هغه خلکو ته وي چې وګوره هغه داسې ویلې دي. نو د دروغجن سړي دوه جرمونه وي یو دا چې په خپله هم دروغ وایي او بل دا چې په بل باندې هم دروغ جوړوي او دا مرض د چا دی دا د یهودیانو مرض دی. نو مسلمانان دې وګوري چې دا بیماری یا د دې بیماری څه اثرات دا په دې کې شته او که نه شته او د دې مرض د معلومولو لپاره نه الټراساؤنډ ته ضرورت شته او نه وینه ټیسټ کول غواړي. دا د انسان په خپل خپل ګریوان کې وګوري چې دې دې روزې مرض زندګۍ کې دا خپل ژبه دا دې صحیح استعمالوي او که غلط استعمالوي. هر سړی په خپله دا فیصله کولی شي چې دې په رښتونو کې حسابېږي او که په دروغجنو کې حسابېږي. نو الله جل شانه دی موږ او تاسو د دې ټولو خرابو نه وساتي د دروغو نه د منکراتو نه د تکبر نه د هر قسم جرمونو نه دی الله تعالی موږ وساتي. څومره غلطیانې شوي د هغې الله تعالی موږ ټولو ته معافي وکړي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أنت إلهنا ومعبودنا فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا همًا إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ولدا إلا أصلحته وعلمته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا عدوا إلا أهلكته وخذلته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.